ما دا دغه مسله چې مولانا صاحب کوي کنه د میراث ته نو هغه وایي چې دا مړی به بیا هم خارجېږي یوه خبره چې ختم کړي که نه او فیصله وکړي نو بیا بله هغه بله شروع وکړي ما د عجیب وختي لټاو نو کاغذونه مې ټول کړي دي خو بیا هم پکې یو کاغذ نیمرو وتو ته پوه شو که نه نو د هغې نه به ووایو خو دغه دی دا دغه به درته ووایم شعرونه چې ما دا دغه مسله چې مولانا صاحب کوي که نه د میراث ته نو هغه وایي چې دا مړی به بیا هم خارجېږي یوه خبره چې ختم کړي که نه او فیصله وکړي نو بیا بله هغه بله شروع وکړي ما د عجیب وختي لټاو نو کاغذونه مې ټول کړي دي خو بیا هم پکې یو کاغذ نیمرو وتو ته پوه شو که نه نو د هغې نه به ووایو خو دغه دی دا دغه به درته ووایم شعرونه چې تا ته به ونه شي زما د بربادۍ اندازه خدای زده د څومره ارمانونو هدیره دې کړم تا ته به ونه شي زما د بربادۍ اندازه خدای زده د څومره ارمانونو هدیره دې کړم خو ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم خدای زده د څو زرو کتابو خلاصه دې کړم اول غزل دی چې ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم خدای زده د څو زرو کتابو خلاصه دی کتابو خلاصه دی ما وی چې ورځ به مې کړي ورځ دې کړم که نه دې کړم ما وی چې ورځ به مې کړي ورځ دې کړم که نه دې کړم زه خو هم ستا په زړه کې ستا سره وم څه دې کړم ما وی چې ورځ به مې کړي ورځ دې کړم که نه دې کړم زه خو هم ستا په زړه کې ستا سره وم څه دې کړم دا یو شعر د دې هغه په اصله چې کوم دی که نه د مسافرو په اصله دا هم خدای یو سبب جوړ کړی و خو بیا مسافري دي چې ته دې د غاړې د امیل لړونه مه کوه ته دې د غاړې د امیل لړونه مه کوه یو کال به نوره مزدوري د دې دپاره دا ډېر ښه ارمان دی ته دې د غاړې د امیل لړونه مه کوه یو کال به نوره مزدوري د دې دپاره خو تا ته دروغ وایي ته دا آینې نه پېژنې تا ته دروغ وایي ته دا آینې نه پېژنې ته لا د خپل حسن زرګونه معنې نه پېژنې تا ته دروغ وایي ته دا آینې نه پېژنې ته لا د خپل حسن زرګونه معنې نه پېژنې او په باډیو پسې روان یې په پردو دښتو په باډیو پسې روان یې په پردو دښتو کې د خپلو خپو لاندې پرتې خزانې نه پېژنې په باډیو پسې روان یې په پردو دښتو کې د خپلو خپو لاندې پرتې خزانې نه پېژنې چرته به ناست وي په
او په غېږ به ستا تصویر جوړوي چېرته به ناست وي او په غېږ به ستا تصویر جوړوي ته لا تر اوسه خپل سایل لیولې دا دوه شعرونه نور دي چې رهبري فن وي رهبري فن وي او رهبر لکه فنکار د ژوندون رهبري فن وي او رهبر لکه فنکار د ژوندون داسې منصب په جوارګرو د سپارلو نه وي رهبري فن وي او رهبر لکه فنکار د ژوندون داسې منصب په جوارګرو د سپارلو نه وي تجربه بویه تجربه بده نه ده تجربه بویه تجربه بده نه ده خو ځینې تخمونه په پټو کې د کرلو نه تجربه بویه تجربه بده نه خو ځینې تخمونه په پټو کې د کرلو نه دا داسې اور داسې هجران دی چې خبرې کوي لکه د بوت په ځای ولاړ دی په خوله هېڅ نه وایي داسې په پټه خوله ګویان دی چې خبرې کوي دنیا هزار د رقابت وجلې یو بل وجلي دنیا هزار د رقابت وجلې یو بل وجلي دلته یو حسن د جانان دی چې خبرې کوي دنیا هزار د رقابت وهلې یو بل وجلي دلته یو حسن د جانان دی چې خبرې کوي د جنګ لوبې د اختر لوبې ګڼي رهبران د جنګ لوبې د اختر لوبې ګڼي رهبران هر دانشور ځان ته حیران دی چې خبرې کوي او د محبت د جذبې اوره ای د حسن خیاله د محبت د جذبې اوره ای د حسن خیاله ستا په لمبو کې یو جهان دی چې خبرې کوي د رهبرانو حقیقت غیر سماجي حقیقت ولاړ د حشر په میدان کې چې خبرې کوي او هر کام میراث دی خو غم دا دی چې میراث دی بچا هر کام میراث خو غم دا دی چې میراث دی بچا جهان په وران نه دی جهان په وران نه په ودان دی چې خبرې کوي چې د ده زړه کې سایل په څومره غنو هره ورځ خپل زړه راکاږي سایل په څومره غنو هره ورځ خپل زړه راکاږي چې د ده زړه کې کوم ارمان دی چې خبرې او دا نور د غزل څو شعرونه دي دنیا کم قافیه ردیف دي دا د دې په هره بستره کې دي قافیه ردیف شته نو دا څه کمال نه دی خو لکه وګورو زه هم تهرانیان یم چې دا څنګه چل شي دنیا د دوه زړونو په غبرګو ګرځېدو پایي دنیا د دوه زړونو په غبرګو ګرځېدو پایي د زړونو ځمکې هم په داسې زلزلو پایي د شبي خپل بخت دی په خپلو سوځېدو پایي د شبي خپل بخت دی او کار دی سیلونه و متخفن
خپل بخت دی په خپلو سوځېدو پایي د پتنګ خپل نصیب په تکو سرو لمبو پایي او په سپرلو پایي د ګلونو په وږمو پایي زمونږ د امانې په سندرو په ټپو پایي زه دغه یو غم څومره په لوی درد د بېدردو پښتنو پایي څومره په لوی درد د بېدردو پښتنو پایي دغه یو غم چې په غمونو د پښتو پایي څومره په لوی درد د بېدردو پښتنو پایي دغه یو نوم چې په غمونو د پښتو پایي او کنارې څومره په وړو وړو باڼو پایي سمندر لوی وي په خپلو ګیلارو پایي کنارې څومره په وړو وړو باڼو پایي سمندر لوی وي خو په خپلو ګیلارو پایي او محبت هر چېرته د مینې په صدمو پایي دا المیې څه په رنګینو حافظو پایي دا سړی څوک دی چې په ماتو پیمانو پایي په تصور د دې پرېوتو میخانو پایي او بنګړي په دو چې په خپلو شړنګېدو پایي سترګې د سترګو د نظر په تماشو پایي سایله ستا ازار وهلي په سرګو پایي چې ستا ازار په چا پسې شي په زبېرګو پایي مننه ډېر خوشحاله